Hello and assalamu alaikum. Welcome to the IELTS Mastery series. पर नन वीडियो की मुंगा once again the IELTS speaking tips and tricks हवाले से discussion को बड़ी किस्म रा questions we मुंगा examiner रा संगा तपोसी हवागी की in case मुंगा start अख लुकम connectors main idea संगा explain को conclusion संगा वर को कि in case मुंगा idea नवी नो बेसदा से tips and tricks या hacks दी शिदागी पत्रू बाने मुंगा खपल target bands achieve को नराजू IELTS speaking part first था IELTS speaking part first की उमन examiner खपल जान introduce की بیاداغه چې کوم examiner ID وي هغه تاسو ته وایي او دغه نه علاوه تاسو نه question وکړي چې what is your full name یا can I know your name could I know your name please نو پاره کې عموما تاسو کوشش کوئ چې کوم خپل full name وي هغه وایي بیاداغه چې کوم first name دی او last name دی for example my full name is Sadiq Akbar Sadiq is my first and Akbar is my last name you can call me by my first name Sadiq نو کدا سي مونږ خپل ځان انټروډوس کو نه دا بهتره وي بجای چې ایگزامینر مونږ ته پوښي what is your first name به چې کوم در مونږ what is your last name what should I call you نو د دې درې questions په ځای باندې کوم یو comprehensive answer ورکو چې هغه کې زموږ full name first and last name نو دا ډیره زیاته بهتره ده next question کې چې what do you do are you student or do you work نو in case تاسو student نو تاسو خپل subject وته وای بیا په کوم semester کې یا complete شوی دی کوم university نه تاسو currently study کوي یا تاسو کوم degree کې یا program کې enroll یا دا نه علاوه تاسو course کوم څنګه complete شوی دا subject ده حواله سره دی یا چې کوم subject main majors دی هغه ویلای شي یا in case تاسو خپل degree کمپلیټ کړی وي بهر تلل غواړي نو بیا داسې ویلی چې ما خپل چې کوم سټډي دا هغه کمپلیټ کړی ده او د هغې نه علاوه چې کوم دی نو زه کوشش کوم چې بهر د یو انټرنیشنل یونیورسټي نه خپل ډیګري پرسو کوم بیا ستاسو یو فاملیر ټاپک باندې تاسو نه کوېسچنز شروع شي فار ایگزامپل موږ سره دلته یو ټاپک دی هغه دی د هسټري حوالې سره نو دلته وګورئ چې موږ سره هسټري ده نو دا دې کې څلور کوېسچنز وي موږ سره که تاسو وګورئ څلور کوېسچن د وټ نه سټارټ شوی دی نو او دلته موږ سره ډیټ دی نو دا څومره چې کوېسچنز دي دا د هسټري حوالې سره نو هسټري خو وي د پاسټ نو دې کې به پاسټ ټینس موږ سره وي نو کوشش کوو چې ستاسو کوم ټینسز دي پارټس آف سپیچ دي کنډیشنل کلاسز دي یا چې څومره کمپوننټس دي د کانورسیشن یا د کمیونیکیشن نو هغه ګرامیټیکلی کریکټ وي ځکه چې په دې کې ګرامیټیکل اکیریسي ګرامر رینج فلوئنسي پروننسیشن لیکسیکل ریسورسز کوهیژن اینڈ کوهیرنس دا چې کوم دی نو دا اسیس کیږي نو هغې کې فرست کوېسچن موږ سره what did you study in history lessons when you were at school سکول کې چې ته کله وي نو تا د هسټري کې کوم سبجیکټس یا کوم لیسنس تا سټډي کړي نو په دې کې جیوګرافي هم کېدی شي په هغې کې چې کوم دی نو کوم اولډ سیویلایزیشن دی هغه هم کېدی شي زمونږ په هسټري کې اسلامیک هسټري هم ده هغې کې مونږ چې کوم دی نو خپل انسسټرز مسلم چې کوم هسټري ده یا د هغې نه اسلامیک هسټري ده هغې باره کې چې کوم دی نو مونږ زیاتر زمونږ که تاسو اسلامیات وګورئ یا پاک سټډي هم تاسو په هغې کې شاملولی شئ یا د هسټري اني بک چې کوم تاسو سټډي کړی دی هغې نه تاسو څه زده کړي دا یو کامپریهنسیو سټارټ تاسو به اخلئ او په دې سټرکچر باندې عموما کوشش کوئ چې ستاسو انسر میپ وي موږ سره دلته سی دی سی مطلب کنیکټر کنیکټر نه به موږ سټارټ کوو actually basically well when it comes to my choice in fact نو دا موږ سره کنیکټر دی بیا دلته موږ سره مین آیډیا ده نو مین آیډیا کې چې کوم د انسر یا د کوېسچن چې کوم کی ورډز دي نو زه هغه اډریس کوم مین آیډیا او دلته بیا زه دا کنکلوډ کوم نو دا به میبي فارم کوي تقریبا 4 to 5 سنټنسز چې کوم سټارټ دی په هغې کې میډل دی او اینډ دی نو دا فارمیټ چې کوم دی تاسو سره وي د انسر نو بهتر طریقې سره تاسو خپل انسر ورکولی شو ضروري نه ده چې انسر پازیټیو دی که نیګیټیو دی یا نیوټرل دی فار ایگزامپل تاسو هسټري اډوله سکول کې ویلې نه ده یو بل سبجیکټ تاسو دا ډینای کولی شئ یا د انسر چې کوم دی تاسو ډیفرنٹ انسر ورکولی شئ فرض دا چې ما په هسټري چې کوم دی نو په خپل سبجیکټ یا سبجیکټس کې ویلې نه ده یا ما په سکول کې سټډي چې کوم دی نو هغه په ډیفرنٹ سبجیکټس کې کړې ده نو هغه تاسو ویلی شي چې نه ما هو هسټري نه بلکې د هسټري په ځای باندې ما دا یو آپشنل سبجیکټ اخیستی او هغه ما سټډي کړی دی نیکسټ ډیډ یو انجوی سټډینګ هسټري ایټ سکول نو که ان کیس دا اوس کوېسچنز تاسو خپل امپریشن یا ستاسو خپل اپینین چې کوم دی نو هغه ټایم کې تاسو ویلی آیا هسټري تاسو انجوی کړې ده دا د پاست ټینس حواله ناٹ ریلی اف کورس یس
definitely د داسې غونډه کې کنیکټر نه سٹارټ اغستې شي بیا چې کوم دی نه آیا تاسو انجوای کړی دی دا کوشش کوئ چې دا انجوای ورډ چې کوم دی تاسو ریفریز کړئ د دې چې کوم synonymous word دی هغه تاسو یوز کړئ I really loved I really enjoyed دا خو موږ سره دلته enjoy راتلی خو I really love یا بل داسې یو synonymous word وي نو هغه تاسو یوز کولی شئ studying history at school I didn't really enjoy it. I didn't really love it. It did not fascinate me a lot. No, that's غونډه کې یو synonymous sentence یا phrase یا word تاسو use کولی. How often do you watch TV programs about history now? No, دلته موږ سره how often دی کې موږ سره چې کوم adverb frequency دا usually often یا often sometimes یا never یا occasionally نو دا کنیکټر تاسو اغستی شي او پروګرامز نیمز په هغې کې منشن کولی شي او اینډ کې چې کوم دی نو تاسو انجوای کوئ څومره ټایم تاسو ګورئ او دا تاسو دا اکټیویټي څومره ټایم کوئ نو د هغې حوالې سره کوېسچن دی سره نیکسټ کوېسچن what period in history would you like to learn more about تاسو ګورئ پیریډ AC BC بیا د هغې نه علاوه چې کوم د انګلیش لټریچر یا د اردو لټریچر یا د اسلامیک لټریچر د هغې چې څومره پیریډز دي یو د لټریچر یو خپل دور دی کرونالوجیکل order دی نو په هغې کې چې کوم دی نو تاسو کوم یو پیریډ ډېر زیات انجوای کړی یا چې کوم دی نو هغې کې هم زیات لرننګ کړی نو هغې حوالې سره ډسکشن کولی عموما دی کې موږ سره 4 کوېسچنز وي دا فارمیټ په CMIC فارمیټ تاسو یاد ساتئ او که انکیس تاسو ته د دې هسټري حوالې سره څه انسر ذهن کې نه راځي نو تاسو بل یو آن د سپاټ چې کوم دی نو یا سپانټینیس یو بل څیز باندې خبرې کولی شئ دې کې مین چې کوم دی نو هغه سایلنټ یا چپ پاتې کېدل چې کوم دی نو هغه نشته تاسو ګورئ دا د انفارمیشن ټیسټ نه دی دا ټیسټ د پریزنټیشن دی ستاسو د لینګویج پریزنټیشن یا پروفیشنسي نو څومره پروفیشن چې تاسو خپل انسر ورکوئ څومره اکیوریټ ورکوئ څومره سپانټینیس وي د هغه انسر ریلیونټ وي نو هغه ډېره زیاته بهتره ده نو کله هم چې تاسو ریل ایگزام ته ځئ خپله اوس پریپریشن کوئ نو یو دا فارمیټ او یا چې کوم د کوېسچن موږ سره یو خاص order دی که کنیکټر وي بیا مین آیډیا وي بیا کنکلوژن وي دې کې یو بل پوینټ دی چې کله تاسو نه کوېسچن ایگزامنر تپوس وکړي نو بیا why and why not دا هم په دې پیرنتھسس کې تاسو اینې د هغې مین ریزن دا دی ایگزامنر کوشش کوي که انکیس تاسو چېرته شارټ انسر ورکوي نو هغې که هغه نیګیټیو وي نو وای ناٹ ته نه تپوس وکړي که پازیټیو وي نو بیا نه وای تپوس وکړي نو چې ستاسو په کوېسچن کې وای هاو اینډ وټ یا وټ هاو اینډ وای دا اډرس شي نو دا یو کامپریهنسیو انسر دی لرم چې دا ویډیو به تاسو ته ډېر زیات انفارمیشن درکړي که تاسو خپل تیاری کوئ یا فار انسټنس تاسو نور ملګري وي رشته دار وي هغوی د IELTS تیاری کوي او هغوی ته دا مشکله وي چې پارټ فرسټ په سپیکینګ کې به موږ څنګه اټمپټ کوو سټارټ به څنګه اخلو خپل انټروډکشن به څنګه کوو ایگزامنر مانه کوېسچن وکړي هغه به زه څنګه اټمپټ کوم که انکیس ماته د انسر پته وي نو زه به سپانټینیس خپل انسر څنګه جوړوم او د هغې نه علاوه که ماته د کوېسچن کې څه مشکل وي نو آیا زه د ایگزامنر نه تپوس کولی شم افکورس تاسو تپوس کولی شئ یا فار ایگزامپل زه په کوېسچن باندې پوه نه شوم نو زه ایگزامنر ته ریکویسټ کولی شم چې دا کوېسچن ما دپاره ریپیټ کړي نو دا څه داسې هیکس دي چې ستاسو په پریپریشن کې به ډېر هیلپ وکړي. Thank you for watching.